خبر نه کو خو یو خبره یاد ولرا چې وای او خيار د تاریخ نه ذکر کړي کما کل د خپل تجربې نه ذکر کړي او هر د غینم نه پويږي کتن نه پويږي زمنګ شپږ زره کاله تاریخ وګورا او خپل سلور سوا کاله تاریخ وګورا کم یو هلاکو خان کم یو چنگیز خان کم یو سکندر اعظم کم یو راجا پورس کم یو حکمران کم مغل کم انگریز دس تیر شوی دے چی دے اگر وینا زمنگ پا کلو کلو کے منگنلا تو اکڑے دے مغلو دور کی یو آورز دس ندت تیرا چی پختون خپلا مبارزہ پریخی خپلا قربانی نہیں ورے ورکڑے کب بایزید دو ختم شو نو ایمل خان را پاسے دو خوشحال خان را پاسے دو او دے پاکستان پا دے تاریخ کیم را یاد کھا دے انگریز دا دو سوا کالم را وارا چی دے ستا دا جناح صاحب نو پیدا چی دے جناح صاحب پلار نو پیدا دے پا افغانستان کے سرل زرا انگریزان دے افغان انگریز پا والینی جنگ کے مڑے کڑل تم منگ بیام یرے او تم منگ تخپلا خوبی خوخا تا پشپک پنزوز کالو کے کشمیر فتح نکو تا پا بنگال کی اتیالات زرا فوجان پہ کیت کل تا پا کارگل کی زمونگ پوزا پریکڑا تا پا کابل کی خپل خلق خرز کرل تم منگ تسوائے پا دے ملک رحمو کا دلتا انصافو کا پا منگ رحم مکوا دستا پا رحم منگ لانت لے گو منگ رحم بلکل نوارو خدا در توائیو چکا کالاباغ دے جوڑولو فیصلہ تا واپس نکڑا نو کالاباغ خورانا نشے جوڑولے خدا پا دوکے دے دے کم غازی پورا تا جوڑ کو پا دے کم کڑ ڈب نکڑے نو پختل نمرہ تا مالا دیرہ منہ